شو او پنجو دیر شو شاو خو کی کورونه دي خو په دوی کې اتفاق او یواله غسدي چې دغه سیمه ته خپل ورکړی ده مزه نور خبر باندې بم خبرې کو خو یو مشر په تا دي دغه سیمه دی وسیدونکو او شاوخه د سیمو په اړه معلومات ورکړي کله چې کوم دا د متخلف په نمایو دیږي ای خصوص په ولایت سیمه مربوط تا بیا خصوصا د علي شیر په ولسوالۍ سیمه مربوط تا د کلی نوم چې دا ډیر په خوانای ده چې نوم متخیل ده په دا کې بیا تقریبا یو د ښکولا د بلند خلو په نوم یو قبیله وسیږي چې مونږ دیو نه ډیر زندنې وسیږي په داسې کې نو دغه پاته و هغه مشرانو ته وی چې هغه وس ایمان زلوړ دي دا سی معلوم تاریخ نه د پروت چې مونږ کې وښو چې یاره د متخیلو کله چې کوم دا د زینر غوله د خو دې مشرانو دی هغه نه چې مونږ ریدلې دي اې دغه اصلي ستره قبیله چې دو هغه په پاکستان کې پراته ده چې نوم یې غیاب لن خیل ده او دی وزیر په قبیله سي ګډي په غاټه کې وزیر بلل کیږي تقریبا دا کې اوس یو شل دیش کولا واستیاګ کوي کوم چې لګ اقتصادي غي خو غا اطراف ته وتلې دي نوې کورونه والدي او دیش پینځو دیشو څلويختو نفر پر ځوانون لري خزوانون او لاس پینځه د لاس نفر پر سپینګيري لري اکلی اتفاق الحمدلله به ښه سیدا شو خو دې دغه متخلو کې دي ای متخلو ای متخلو شر طرف ته پوخ روډ دا هغه یو کله دا چې هغه نوم دا ټولغول هغه تقریبا کیدای شي د ټلنر غولې وی چې دا نوم په یخه شوه دا لوی دې طرف ته بیا کوټکی دي در یو کوټکی دي غونډې لري پاغان بیا د منګلو کوم کورونه والدي شمال ته چې دا بیا غار د دیرادو جنوب ته چې دا بیا یې منځي کله نمی کی چې هغه منګال دي هغه تقریبا یو څلويخ پنځوس کوره کله دا نو دا څلورو طرفو ته دا خلک پرته دي اطراف ته بیا شنه منځکی دي نو دا غره تاسو خپل وینه چې دا شنه پسونه دي نو له خداري تاریخي هغه نشته کې خدای کورو اندازې نه چې معلومونه دي 200 کلو ته پاک هغه څه دي چې سیمه ته خپل امر کوي خو غربت دا هر څه تر اخیست دي چې دوی ځوانان دي په خوانځیو کې په درسونو کې بوخت شي دی وايي لیوی خوا غربت او لیبل خوا دی دولت نه پاملرنه د دې باعث شوی دی چې په دغه سیمه کې د تعلیم کچه ټیټه وسی خلک یو څه پر دولتي وظایفو کې او د دې ترڅنګ پر کرنه او مالدارۍ کې بوخت دي خیسته سیمه ده خو بیکاری پکې هغه څه دي چې ځوانان مشران سپینګیری ترې کړي راځي پر باندې خبرې کوي هغه کلی اقتصادي په دا شکل ده چې دای چې اقتصاد خوانو دای بو اطراف ته وتلی و لګ لوک خلاص کورونه بيوالي و او ټول هغه مجبور خلک دي چې بل پل دي تا غیردا نشتا او څل یار نشي جوړولا او مجبور دي د پدا کلی کی پدا ټانک کلی کی چې تنا چا چ پیر پټی دي او دای گزارا کی کوي او بل دي دای چې کوم دا یکور یار یو سرپرست لري یعنی د کور یو مشر لري چې هغه یا په دې کندورای کې مصروف ده یا په املاکو کې سګم وظیفه لري یا په حقوقو کې لري یا په دولتي بوغو کې دي یا په دولتي مکتبو کې معلمون دي او یا چې کومه دو دایلوس کا سب چې دا دیولونه خخت پلستر دغه کورونا د دې یو کسب ګرځیدل نه په دانې خپل ژوند په مخ بیاي تخیل کول خو موږ د کی مصر بدل سره نشته چې نه بل کوم څه بیت موږ د خپل ورونه د منصر پرته یو هغه واخه چې نشاره مصر پټوي او پردا مصر پټوي اما نور دا غدي کوټکی ټول دا پوری دارې او تل دا خلک مخې دا وکړي چې اوس هغه غونډې ته نډا کې شولې ام تاریخي موږ ته خو ټول په نوم نه خپل تاریخ دا خپل تاریخ موږ دا غدا چې په پاکستان مړه مشتا ژوندای مو په یوه دا او په پښتانه کوم د کی مشکل به شي حادثه پیښه شولا وسلا شو په آزاد راول ویل چې خو خپل خپل دي کنه مګر دا نور مو ساتو به کوم نن رغله چې اوس موږ هغه زدرون دی پوری مارکیټ بار زدرون دی دا مخ کې زدرون شته
دینی دا منګال دی نه منګال سره موږ خپل اسلام علیک ویلی نه لرو نور په داسې کې هغه کوم مشروع چې کوم سابقه دی هغه دی خو د ټولنې سره روان دی د ټولنې والا کې یا په سوپیږي ځکه چې موږ د ګار ویره کوم غزالي سبو ته بلر کوم څنګه ری په دا نه سره پیګو کوي موږ خپل خوشبولې ټپوک او په دا نه موږ بالکل فخر کوو چې داسې ټپوک چې د موږ تر ولا ده یا موږ سره په خپل نیت کې د خپل پرځه کې ده ان شاء الله موږ سره شته برخودی مونږ له ریچا سره مرکه او جرګه امشته مرکه جرګه اسنه موږ وخت په داسې یو او تکاسي سوبې کنا او تکاسي ځا مشروع شته د غدي پورا ی کیسې دی پورا هغه کیسه چې کوم دې کې څه کې سابې موږ خپل مرکه خپل حصول او تکاسي ځا آیات لکه آیات په شکل د سر کینو موږ خپل کومه موضوع شي سره وچلو این بیا خپل موږ غاور وک ها درنباخ خو چې په تر کم وی ان منانی موږ اصول قانون دی د دنیا د خدای رسول پر لريار موږ تا وکړه یعنی کله چې دغه وته که سون پرې کړو وکي خار کی منی ها ها ایمو خو سپوسه نشي جګواله ایمو خو سول هیڅ دې ته نتی چې دا دا ویلی و منه دا کې څو وته که سون مشروند دا چې سره کې نه خپل مزو سره وتلې هغه مزو بیا د کلی ته اصل خپل ورګنه سیمه جمعه ته چور سیمه جمعه کې موږ خپل دا غوي چې موږ خدای را کم کور په دا شخصو کې خګیګو هیڅ څه سره خواخه دو موږ ته یل شو چې څه څه چرونه لا غل من کې ټیګي چروري مې په کور دي دا چې خو مشاري کړي کلی اوس پنګيره مې تلاشي و دي ته څنګه سوا شي ودان سه بو دا غ پیړې هغه دې ته چې د سپنګيره سي نشي نتا ځکه چې خو نه په ولایت کې بلادي نه ولي سره کې کړي نه بلو کې داري کو زه چور شي او موږ دا یو دا مصیبت په لرو چې وشه دا تنګ لاند سره پروت یو ای تخت زمانه شته دا تنگ لر دا غدر من کن کده دا جماعت دا دا تو لاسو کشلو کن یاری مشاله او تا مشورون بکلی که داخلی ستونز و سر بیره با بودیانه ستونز هم حلوی ها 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 ای غا او تا کندی دی غیلی کوره دی تکه چه کما بریسی دا غا مشکل رو لد دا او تا کسان غریبون که پشپا ویا تختی که پوریز ویا تختی که پنانویتی ویا تختی که حکومت ویا تختی که الورسالیت ویا تختی تا کسی کراشی پلمس کې خاص یې سره نه یاره په دنا ډول موږ کړل شو دی په لوندې موږ ته دار ساي نشته چې دای موږ ته یو سړی ورشي زمانه دا نه دای مونږ هغه ځکه یا غلا کې یې سړی تښتوي یا غلا نه وکی ای دې ته موږ ته یلې چې موږ د خپل منځ کې خپلې ته په خپلې د خوشبولو ا خبر ترې اوس خو ترې په نن نه دي چې په دا کې دا مشکل دی په لوندې مشکته وای په لوندې مشکته وای چې دې ته ځي ا کله نه موږ جمعه دا غځینې ډیره یورګا په دا ډیره وي ځکه چې سابقه کله ده Спонгири апкири. دا چې د علي شیرو په متاخلو سیمه کې خلک د خوانځیو غوښتنه کوي وړاندې بم تاسو پوښیوي چې موږ سیمه ته لاړ شو خلک د خوانځیو او د تعلیمي دروازو د خلاصېدو غوښتنه کوي دویم د امغه له جملې دی وایي د نجونو لپاره خوانځی پر ولسوالۍ کې نشته د تر څنګ په سیمه کې که چیرته ورته خوانځی جوړ شي دوی چمتو دي تر څو نجونې خوانځیو ته ولیږي یو ستونزه بل چې دوی ورسره مخ دي هغه دا چې دولت نه یوازې دا چې د ماری په برخه کې بلکې د روغتیا د پراختیا پروژو د پلي کولو په برخه کې هم کار نه دی کړی یوازې نه کار شي دوی یادونه کوي د ملي پیوستون پروژه ده چې دلته تطبیق شوې ده راځي د دغې سیمې اوسیدونکي څه وایي ملي پیوستون چې کوم کور کړه ده هغه د سترګو په نظر لیدل کېږي نور دولت ته مونږ ډیر هغه کړی دی ارزونه کړی دی چې مونږ دیشی ته ضرورت لرو دیشی ته ضرورت لرو خو دولت ته مونږ په مقابل کې کوم اقدام نه دا کړه چې کور یې ته کړی وي ینه درخواست نه وخسته د کور نه د تشوا ظاهری چې اوس پسترګولې د لکیږي یا کوڅه خادو یا استینی دیول جوړ شو دا یا لیاره نشغال چول شو دا هغه ملي پیوستون مونږ ته کړه دا نور خپل مونږ ډیرو کورو ته ضرورت لرو چې برېښنا ته لرو بوتي لرو امارې په بارا کې مونږ ضرورت لرو چې مونږ نه تقریبا د دولتي لسا چې دوه ډیره پور یا سخه کې پرتا دو
ما شومون مچی ورسی موټرونه په ډوریګو اکثره اوس نپوز یو شوه د یوړکو جلکایو دی جنجول نه په ډوریګو او بل مهمه ستونزه چې کومه دو اغا دی جلکایو دی مدرسې په براکه مونږ ډیر لرو چې مونږ ته په خپل کلی کې وا داسې مدرسې جوړ شي وا چې د مونږ جلکای چې کومې دی چې سخامه ډیره وریادو د ترانسپورت واسانه لرو چې مونږ ته په خپل کلی کې جوړ شي وا نه دی جوړ کړي جوړ شوی دی خو هغه داری موقت وخت پوره جوړ شي درې میاشتې سلور میاشتې وچلېږي بیا رنگ شي نو مونږ هغه اولین ضرورت چې دا مونږ دا د دولت نه مونږ خپل دولت نه چې مونږ ته یوه داسې مکتب په خپله کلی کې جوړ کړي چې هغه کې د مونږ جلکۍ چا کوم تعلیم دا هغه مونږ ته وکړي مونږ خپله د جلکیو تعلیم ته بیخي ډیر سخت ضرورت لرو ځکه چې اوس ما مالی په سترګو ولیدل چې مونږ داسې ډاکټر ته ورسو چې هغه نریناوي مونږ پښتنو ټولنه دو سړی ته زون آی برخي که مونږ ته داسې ډاکټر پیدا شي چې هغه زنناوي بیا د زنانې ډاکټرې ته د مونږ د خپلې زنانې سره د نر د تللو اجازه نشته چې ویر شي ځکه چې هغه زنناوي دا زنناوي دې دې پوره دا کړل په کور دي چې مونږ دولت ته یو درخواست وړاندې کو اکثره خلک چې دی هغه د بزګرۍ په کار بوخت دي نشي کولی چې د مکتبو ته رسیدګي وکړي نو کار کوي دې لواجندې نشي کولی کنه چې د مکتبونه وي او دا کار دلته ډیر ده یعنی غریبي زیاته ده د اکثره د اطرافي خلکو دلته هو بالکل امنیت ښه ده دغه سیمه په څیر په ماتاخلو کې هم یو جالب سره اخو جالب خو په دې چې طبيع او بدی او وړي کې سړې او په ژمي کې ګرمي موږ سپینګری وای چې کلم چې دلته سار وختي په ژمي کې راکته کېږي له دغه ځای او ډول براس پورته کېږي د تودوخه هغه براس چې موږ راس فکر کوو چې دلته اور بل شوی دی او یو دود پورته کېږي او وړي بیا دغه وبده سیخي وي تبا وایل چې واور دې پکې اچول دا زه دغه چې نوم وګورم او زموږ سره څنګه خبرې مو دا تر هیڅ چې نه خدای دې چې دې پیلو بیا په خوځه چلی دا مو شو تاس کې ریویا نو یې نه ټول چې موږ مو مرته شو وي خو یې په دې دا پیلو بیا په خوځه خدا غا چې نو تا دې نه موږ سي پدا کړی نو چې دې نه خدا غا دار ورو دې چې مات وسیو دښه واده چې دې یم چې شتانه چې موږ سره چاته داسې چې سره یې جوړې او په لور دغه څو پټر کو شو شینه زه ما ته وای ګار دې په واسه کې چې سره کمې وچې کې دې وره په سره دې ته پټه کړې ته دا سړی به چې موږ شي په واسه کې موږ دې ګور بیا دې ګر سرول دې نو زه مې کې دومره ګار مې چې داسې کې دې دا خو شي ټول ته نه خې دې ته به چې دې دې په اړه باندې دغه دا کې چې ورواله دې دا دې بلوا شي دا مو پېږی نه خو به شي وایې نو به دې دې په کوم او په سل کې وکه مخلص یو کې داس کې وکه خا په تو دا خا په تا به ونه نه دا ته یې کړ او ست ډول لري او په ځمې کې وړي کې بیا کوم سره دی چې سره کا مغه مو نه راځي مې نه دې دې چې نه شي په دې دې نه شي دا مې چې نو وځه ته نه وځه کوتي دا غزي اوس خټي کې دا خټي کې کنه خدای غو منځ کې راځي دا غي نه ها په دا د نړۍ دی چې خدا خو په څیر لاسو کې پیندل شو کې دا غولې چې شي بیا نو سکول سو دوشته خیر په خیر په دوشته به لوړه وته شي خدا مو نه دي چې وي څو ور کوي دا دې چې نه دا هغه به دې کې په څو نه دا هغه به په څو دا هغه به Bye. Yeah.
کرکټ ټلویزیون درو لیدونکو دا وا دی ولسپرنه خبرونه چې ما نجیب نجیب د کمرې په برخه کې زراعت خان ته تاخیل او د ویډیو ایډیټ په برخه کې وکړ ته سره ته وړاندې کړم دوستانو الشیرو سیمه ته راشه او د دغه طبیعي منظرو خوند واخلئ په سیمه کې د خلکو بیکاري یا ستونزه ده چې دوی ترې کړي پرمختګونو ته ژمن دي خو کار غواړي له دولته دوی وایي دولت سره په ټولو برخو کې همکار دي خو که چېرته ورته دولت هم کار وکړي په سیمه کې د امنیت ډاډ ورکوي بیا به هم راځو ولسپرنې خپرونه به په یو بله سیمه کې درته چمتو کړو تر هغې مو په لویو بخونو کې خدای سپاره خوشحاله اوسئ د یو سوکاله ازاد او اباد افغانستان په دې پسمانار کی مکینا میرا چه لریشا منگا